زمونږ عزت مندو کتونکو، نن د هغې کمزورو انسانانو متعلق یو دوه خبرې کوو، کوم چې په معاشره کې ډېر کمزوري دي، او دا هغه خلک دي چې هغې ته مونږ یتیمانان وایو، او د هغې پلار وفات شوی دی او دوی لا بلوغ ته نه دي رسیدلي. زما عزتمندو، د اسلام نه مخکې د عربو په ظالمه معاشره کې هم دا رواج و چې هغوی به د یتیم سره ظلمونه کول، او یتیم له به یې دیکې ورکولې، د هغوی مالونه به یې اخیستل، هغوی له نه په غنیمت کې څه ورکوله، بلکې د هغوی چې خپل کم مال و نو به یو خوړ او بل خوړ. د دې وجې نه چې اسلام راغی، نو هغوی د یتیم متعلق او د هغه د حقوقو متعلق یو اهم خبره او بنیاد کې خوده چې یتیم به خیال ساتي، او داغه به حقونه ورکوي، داغه سره به احسان کوي، او داغه مال به نه خوري. زما عزتمندو، جعفر رضی الله تعالی عنہ چې کله لاړ او حبشې ته اوږده واقعا ده، نو هلته کې چې هغه د حبشې بادشاه ته، نجاشي بادشاه ته کومې خبرې کړې وې، پاکې یو خبره دا کړې وه چې موږ د الله د رسول د راتلونو مخکې د خیر د عملونو نه محروم و، موږ به شرک او موږ به حلال او حرام نه پیژندل، موږ به مردار خوړلې او موږ به د یتیم مال خوړل، دا خو اسلام راغی او موږ ته د یتیم حقوق وښودل. د دې وجې نه وروڼو، د یتیم ډېر لوی حق دی، خو نن سه هم به د خپل ظالمه معاشره کې ګورو چې هر سړی په یتیم باندې زورور دی، او څنګه چې د مکې مشرکانو به یتیم له دیکه ورکوله، دغسې زموږ په معاشره کې هم دا شی دی. یو کس داسې نشته چې هغه د یتیم په سر باندې لاس کیږدي، د هغه سره ښېګړه وکړي، او د هغه سره مالي مدد وکړي، هغه له د خیر یو مشوره ورکړي. زما وروره، د تعجب خبره دا ده چې زموږ د پښتو معاشرۍ او زموږ سره 200 300 500 کوره کلی، او زموږ سره په دې کلي کې دوه یا درې یتیمانان، او مونږه درې سوه کوره کلی د دغې دو یتیمانانو کفاله نشو کولی، د هغې غم نشو کولی، چې مونږه هغوی له جامې والو، مونږه په اختر کې هغوی له وریجې والو، مونږه په ژمي کې هغوی له بړستن او کمبل والو، مونږه په اوړو کې د هغوی چې کومه حاجت دی ضرورت دی هغه پوره کړو. دا څومره خطرناکه عجیبه خبره ده، دا څومره مونږ ته خپل بچي یاد دي، خپل ځان راته یاد دی، خو په اختر کې هغه یتیم چې نه د هغه سپلی شته او نه د هغې جامې شته، موږ ته یاد نه دی. د دې وجې نه وروره، چې ته په اختر کې خپلو بچو له سپلی او جامې اخلي، او کور له غوښه وریجې او مټیان الي، دغه یتیم لم د هغه لم په یو 200 روپۍ په یو 2000 روپۍ هغه لم واله چې د هغه اختر مزیدار شي. په ژمي کې موږ د خپلو بچو غم کوو، خو موږ د کلي کې چې کوم یتیم دی او د هغه سو خیرخوا نشته، د هغه موږ غم ونه کړو. دا ګورې هغه خطرناکې خبرې دي چې زه موړې مو زما بچی ماړې دي، او زما په خوا کې زما سره یتیم د لوږې په لوږه خېټه باندې شپه کوي، او هغه په ژمي کې د هغه کمبل نشته، او په اوړو کې د هغه جامې نشته، موږ به الله رب العالمین له څه جواب ورکوو. د دې وجې نه وروڼو، په دې خپله معاشره کې په ځان کې احساس پیدا کول غواړي چې موږ د یتیمانانو خیال وساتو، او د الله رسول فرمایي چې کوم سړی د یتیم کفاله وکړي او په هغه باندې خرچه کوي، نو ما هغه په جنت کې دسي لکه دا دوه ګوتې د څومره اوچت منصب دی. الله رب العالمین بل جنت درکي، د الله د رسول سره په جنت کې گاونډي شي که د یتیم کفاله دی وکړه. الله رب العالمین دې موږ هغه خلک وګرځي چې موږ د یتیم سره احسان کوونکو یو، او په احسان په یتیم باندې ظلم کوونکي نه یو. وبالله التوفیق.